حامد کرزي د امریکا نوي ولسمشر ډونالډ ټرمپ ته د بریا مبارکي ورکړې ده. سلام، وخت مو پخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي ډونالډ ټرمپ ته د بریا مبارکي ورکړه. ښاغلي کرزي په خپله ایکس پاڼه لیکلي ټرمپ ته مبارکي وایي او د امریکا خلکو ته په نوي رهبرۍ کې د هوسا ژوند هیله لري. طالبانو حکومت لا هم د امریکا د ټاکنو د پایلو په اړه څه نه دي ویلي. بلخوا چین او ایران د امریکا د نوي ولسمشر ډونالډ ټرمپ په اړه بیلابیلې څرګندونې کړې دي. د چین بهرنیو چارو وزارت ویاندې ویلي چې دوی له واشنګټن سره د متقابلو اړیکو د سولې په چوکاټ کې د ګډې همکارۍ غوښتونکي دي، خو ایران بیا ویلي چې د دوی پالیسي د امریکا پر وړاندې ثابته ده. د ایران د حکومت ویاندې فاطمه مهاجري ویلي دي د ټرمپ او هریس پالیسي او نظرونه د ایران په وړاندې دومره توپیر سره نه لري او د ټرمپ راتګ یې هم یو پلان شوی کار بللی. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کړي خبرونه. تر بیا